ما ظاهر نوم دی سوابای ما په لیوانی باندې مشهور ما او د کبړی سره تعلق ساتم ځکه چې دا د پښتو د ثقافتي پروګرام دی او په دې کې چې کوم دنه مونږ ډېر ایساخلو او د وړکوال نه خپله مې ډېرې لبې کړي ځکه چې د پښتنو چې کوم دنه پخوا پرزو دی کبړی مخې تتي دا ډېرې خوښې وي اوس دا کرکټ مرکټ او دا سیزونه پکې راوتي خو په دې باندې دا خلک جواري کوي مونږ چې کوم دنه نوجوانانو له یو قسم انټرټینمنټ ورکو دا انګلیش کې چې کوم دنه دا پښتو چې کوم دنه مو استعمالو ما ځکه استعمال کړه چې انده د پاره داسې غلطي ونه کړمه انګلیش یو انګریز نه تپوس وکړه نو هغه ده چې کوم دی بل د پښتو د 500 کالو نه مخکې هم ژبه ده چې دې ته پخوا ژبه وه د سانسکرت پې ورته وي دا ټرو ټرو خرې ته چې خلک وایي دا شپېلی چې غږی سیو وی ته وایي دا د سانسکرت نه مونږ ته نو مونږ ډېر پښتانه زاړه خلک یو دا اردوس پیدا شوی اصل 200 کال نه کېږي نو زه دې پښتنو ته دا خواست کوم چې تاسو لبو سره چې کوم دی نو د خپل ثقافت د خپلې علاقې د هغه خیال وساتئ د پردې د عزت دا پایشای چې کومې راوتي دي دا ناکاره مجلسونه چې راوتي دي نو د دې نه اجتناب وکړئ ګوره پخوا خو به په حجره کې ډیوه بلېده او ټنګ به د رباب وه ډېره ښکلې مزه به وه خلکو به چې کوم دنه ډېرې ښکلې پایدې او اوس خو چې کوم دنه وایي جانان دی او قربان دی او دا دی او هغه دی پخوا چې کوم دنه غزلې به وي د رحمان بابا به وي د احمدین طالب به وي نور الدین اخون به وي ملنګ جان شاعر و خوشحال خان خټک شاعر و ویا زلن ټي وي د پښتو اکاسي کوي دې بار کې تاسو ویل واړی زلن ټي وي بار کې دا چې کوم دنه د پښتنو رنمایي کوي ځکه چې دې دور لړ او مونږ ته دې لاندې دغه نه راوچت کړو دا چې کوم دنه دې زمونږ رنمایي کوي د پښتنو او پښتانه به ان شاء الله تعالی دې سره مرسته کوي.